بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم د دې وجنا چې قریش عادت شو یعنی د جمع او د اوړي د سفر سره عادت شو نو دوی له پکار دی چې د دې کور د رب عبادت وکړي چا چې دوی د لوږې نه بچ کړل او روزي ورله ورکړه او د یری نه بچ کړل او امن یې ورکړو